السلام علیکم ملګرو، خدای دې ستاسو به ټول ښه او جوړ بیاست. ملګرو، په دغه ویډیو کې به ستاسو در وښیم ستاسو څنګه کولی شئ په فیسبوک کې د خپل عکسو لایکونه ښه ډیر زیات کړئ. هو ملګرو، په فیسبوک کې به تاسو خپل ډیر ملګري لیدلي وي. کله چې دوی په فیسبوک ته خپل عکسونه ور اپلوډ کړي، نو د دې په عکسو باندې بیخي ډیر لایکونه راځي، یعنی دوی په خپل عکسو باندې بیخي زیات لایکونه اخلي. نو ملګرو، تاسو هم په خپل عکسو باندې په زراو لایکونه اخیستلی شئ. تاسو دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ، بیا به تاسو ته خپل ملګري حیران شي او تاسو ته به وایي ستاسو په فیسبوک کې څونه زیات لایکونه اخلي. نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو له خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ، او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه موږ هره ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملګرو، د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو. ملګرو، تر ویډیو شروع کېدو مخته که تاسو ویډیو لایک کړی نه وي، نو ویډیو لایک کړئ، او که چیرته تر دا اوسه پورې تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی، نو په دغه سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ، او ورسره په دغه ګنټې نښان باندې لازمي کلیک وکړئ تر څو زموږ هره نوې ویډیو تر تاسو پورې اول در ورسیږي. نو دغه رقم ملګرو، ولر زم خپل فیسبوک اپلیکیشن خلاصومه، او تاسو ته دلته زه یو تصویر درښیم. ما تقریبا یو صد کې مخته یو تصویر را اپلوډ کړی، نو په هغه باندې به زه ټوله کر استعمال کوم او دغه تصویر لایکونه به زیات کم. ګور ملګرو، دغه تصویر ده تقریبا دوه منټه مخته ما اپلوډ کړی ده، نو د دې لایکونه تاسو کتلی شئ چې دې لایکونه بېخي ستلانه. دغه رقم زه په دې باندې ټوله کر استعمال کوم او دغه تصویر لایکونه به زیات کم. نو دغه رقم ملګرو، اولر به تاسو په خپل موبایل کې دغه اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ. دغه اپلیکیشن نوم ده جی اټو لایکرز. ملګرو، دغه ویډیو په اخر کې به زه تاسو ته دغه ډاونلوډ دوه طریقه در وښیم چې دغه اپلیکیشن به تاسو څنګه را ډاونلوډوي، او دغه اپلیکیشن سیده دغه په پلی سټور کې نسته. نو دغه رقم ملګرو، کله تاسو دغه اپلیکیشن را ډاونلوډ کړئ، نو اوس به تاسو دغه اپلیکیشن خلاص کړئ. نو دغه رقم ملګرو، کله سی اول واره دغه اپلیکیشن خلاصيږي، دغه لیک ټیم اخلي. نو کله سی ملګرو دغه اپلیکیشن خلاص شي، نو دغه شکل دغه رقم راځي. دغه رقم مزبه تاسو لاندې راسي، او دلته موږ سره اپشن دوي لوګین وذ فیسبوک. په دغه لوګین وذ فیسبوک باندې ملګرو تاسو کلیک وکړي. نو ملګرو، کله تاسو په لوګین وذ فیسبوک باندې کلیک وکړي، نو زه بیا تاسو لیک انتظار ورته وکړي. نو ګور ملګرو، بیا موږ سره دغه رقم شکل راځي. نو اوس بدلته تاسو د خپل فیسبوک آی ډي، ایمیل او پاسورډ ورکړئ. نو دغه رقم زه هم راځم دلته د خپل فیسبوک آی ډي، ایمیل او پاسورډ ورکوم. نو ملګرو، تاسو کتلی سیسما د خپل فیسبوک آی ډي، ایمیل او پاسورډ ورکړئ. نو تاسو هم د خپل فیسبوک آی ډي، ایمیل او پاسورډ ورکړئ، او په دغه لوګین بټن باندې بیا تاسو کلیک وکړئ. نو ملګرو، کله ستاسو په لوګین بټن باندې کلیک وکړئ، نو اوس به تاسو لږ انتظار ورته وکړئ، او دغه رقم دلته اوس موږ سره نورې څو آپشنان غواړي. نو دغه رقم بیا به موږ وکولی شو په هغه تصویر باندې لایکونه استعمال کو او د هغه تصویر لایکونه زیات کو. ګور ملګرو، پورته هم هلته سکسس رالی، نو موږ هم اوس لږ انتظار ورته کو. نو دغه رقم ملګرو، تاسو کتلی شئ زموږ د خپل فیسبوک آی ډي دلته لوګین سوله. نو دلته اوس ګوره، موږ سره د پوټو لایکر ملګرو، په دغه پوټو لایکر بټن باندې به اوس تاسو کلیک وکړئ. په دغه پوټو لایکر ستاسو کلیک وکړئ، نو ستاسو د آی ډي ټول تصویران به راسي. نو تاسو کتلی شئ ګوره، موږ دغه تصویر ستاسو مخته اپلوډ کړی. نو زه په دغه تصویر معلومه، نو دلته لاندې سلیکټ البم لیکلی ده، په دغه البم باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو دغه رقم ملګرو، کله ستاسو په البم باندې کلیک وکړئ، نو اوس موږ ته دغه تصویر خلاص شي. ګور دا تصویر رالی، نو اوس به دا سبمیټ ستاسو څنګه کلیک وکړئ، د دې لایکونه به زیات شي. او دغه رقم ملګرو، ګوره پورته دلته تاسو دې لایکونه نور ډېروئ کموئ سي، یعنې څونه لایکونه غواړي، شل لایک غواړي، دیرش لایک غواړي، دغه رقم تر 500 پورې، یعنې دغه تاسو ته لایکونه درکوي. نو دغه رقم ګوره، ما 500 باندې ودروئ، نو زه اوس په دې تصویر باندې ټوله لایکر استعمالومه. نو دغه رقم ملګرو، زه بیا هم راځم تاسو زه دغه تصویر درښکار کوم. دغه رقم ګوره، زه راځم دارې پرې شکوم او تاسو درښکار کوم. دغه تصویر د 15 منټه مخته ما اپلوډ کړی، دی یو لایک هم نسته. نو زه راځم اوس په دې باندې اټو لایکر استعمالوم. نو د لاندې سبمیټ بټن د ملګرو په دغه بټن باندې به تاسو کلیک وکړئ. نو ملګرو، کله ستاسو په سبمیټ بټن باندې کلیک وکړئ، نو اوس به تاسو لږ انتظار ورته وکړئ، او دغه رقم اوس به په هغه تصویر باندې لایکونه استعمال شي. نو تاسو ملګرو انتظار ورته وکړئ، زه ځینې وزمه خو تاسو به نه ځینې وزئ. اوس به هم ګوره لږ لایکونه راغلي، ګوره دا ما ریفرېشه کړئ. دغه رقم لاندې رالم، ګوره ملګرو اول لایک رالو، تاسو به خالي لغې سو نه وځي، نو تقریبا 50 لایک په یو وار باندې درکوي. دغه رقم ملګرو، ګوره دا تاسو 45 منټه بعد بیا استعمال کی، 45 منټه مابین تاسو وقفه دی تور کوي او بیا به استعمالوي. دا نه تاسو آی ډی در خرابې ملګرو، نو ښه ټو لایکر هم ده، او دغه رقم تاسو تقریبا لس 15 وار استعمال کی، نو تاسو کم لایکونه سي دي هغه به زرا او ته ورسیږي.
نو دغه رقم ملګرو زه راځم اوس دغه اپلیکیشن ډاونلودو طریقه در خیمه چې دغه اپلیکیشن به تاسو را ډاونلودوي څنګه تاسو به ملګرو په خپل موبایل کې یو براوزر خلاص کړئ که هر براوزر وي نو کله چې تاسو براوزر خلاص کړئ سرچ ته براسي او په سرچ کې ولیکي ام جی اټو لایکر ملګرو کله چې تاسو ام جی اټو لایکر ولیکي بیا به دغه تاسو سرچ کړئ نو ملګرو کله چې تاسو دغه سرچ کړئ نو اوس موږ ته اول وارې دغه ام جی اټو لایکر خپل ویب سایټ راسي نو ګور ملګرو تاسو کتلی سي ام جی اټو لایکر په سټیټس ان فوټوز دغه رقم ګور دلته لاندې د پری اټو لایکر اپ ډاونلوډ ملګرو په دانم تاسو مکه کلیک کوئ په دغه ځی باندې تاسو کلیک وکړئ دغه پری اټو لایکر اپ ډاونلوډ په دغه باندې به تاسو کلیک وکړئ نو ملګرو کله تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ دغه رقم شکل به له تاسو سره راسي نو په دې کې دغه لینک 1 ډاونلوډ فرام ګوګل ډرایو د یو لینک 2 ډاونلوډ فرام ام جی لایکر ور نو تاسو په دغه لینک 2 باندې به کلیک وکړئ او اوس به دغه اپلیکیشن ډاونلوډ سي ګور دلته رااله اوس په دغه ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ او کله تاسو په ډاونلوډ باندې کلیک وکړئ نو ملګرو تاسو کتلی سي ګور لمو سره د ډاونلوډ د شروع سو دغه لمو سره ډاونلوډ سو بیا به خالي تاسو انسټال کړئ نو په دې طریقه باندې ملګرو تاسو دغه اپلیکیشن دغه رقم ډاونلوډ ولای سي او بیا دغه اپلیکیشن تاسو استعمال ولای سي د دې اپلیکیشن په ذریعہ سره تاسو د خپل عکسو لایکونه ښه ډیر زیاته ولای سي خو ملګرو 15 منټه فاصله به تاسو ما بینس کې ور کوي نو ملګرو کوم چیرې ویډیو خو کسې وی ویډیو در سره لایک کړئ ل خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ او د داس نور خاصه خاصه ویډیوګان لپاره د مو چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هر ورځ دغه رقم خاصه خاصه ویډیوګان په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو ملګرو ملاوی په نور خاصه خاصه ویډیوګان کې د خدای پامان.